څه په بدو سترګو مې ایمان راوړی غرق شوم ما پسې بیا کور ته قرآن راوړی غرق شوم اوهو ما ته یې کلیزه کې ګلاب راوړی واه واه ګل سره یې عکس د یوه ځوان راوړی غرق شوم آه مې شعر درد سندره راز مې عام کړ محبت زما د سترګو خوب حرام کړ دروازه خلاصه کا مات درته راغلم ساقي ګله زه مړ کېدم خو خدای ماښام کړ راکا تا د زړه راته ویلې ما د سر و واخله تا قسم غوښته په جام مې درته وکړه هغه کانې چې یزید نه دی کړي په ما یوې زړې سندرې وکړي کله دې شعر د خبرونو په رقم ویلی دی او خبرونه دې کړم د شعر په رقم ته ویلی دي چې ورته وګورم اور واخلي ځان سره ټول کلی په شور واخلي مستې رضا باندې خو نه پوهېږي سړی دا خوله درنه په زور واخلي زده کړې خو مې ماسټرۍ پورې کړي د ادبیاتو سرسخته شوقي شاګرد محصل وم زه شاید یوازینی کس اوسم چې ډېر کم مشاعرو ته تللی دا چا د زړه په سر ویشتلی دی توبه خدایه سعید ملنګ خو نه د کمې نه د زیاتې و او چا وې زما وطن کې د پارکونو حساب نه کېږي ما وې زما وطن کې حاضرې له حده ډېرې واه خبره نه اورې نه چا ته ګورې له ډېره کبره هوا ته ګورې ضد دې نیولی پښې مې در ښکل کړې نه خدای ته ګورې نه ما ته ګورې غرق لاغې خوا په راغلي تریخ جواب دی یار خلکو رامنډې کوي د خدای په جهت خراب دی یار تر دې وروسته به زموږ پر ټولنیزو صفحو له شاعرانو سره هره مرکه او شعریز بنډار د اغلې ډیوا پتنګ په مالي لګښت تاسو ته وړاندې کیږي سرې سترګې د ګل سره خبرې دې کولې ووایه د کوم ارمان سندرې دې کولې واه سرې سترګې د ګل سره خبرې دې کولې ووایه د کوم ارمان سندرې دې کولې او ما خو درته وې که نه چې مینه د مخ سره خوري نه به دې منله جلکۍ غورې دې کولې نه به دې منله ما خو درته وې که نه چې مینه د مخ سره خوري نه به دې منله جلکۍ غورې دې کولې او ته غرقه وې او ګوتې دې خوړلې وې چمبې ټپې خو دې کولې خو ژورې دې کولې او مخ ته ورته کېږدی د کاروان پستې غزلې هسې که په چا باندې منترې دې کولې ډېر زیات ښه او اوس ووایه د ننګ توره په څه شي جوړوې ولې د قلم وانخیست زغرې دې کولې ډېر دردونکی او ما به د خالونو په دانو تم کړې شاهینه ته به الوتې که نه وزرې دې کولې ډېر ښه آه مې شعر درد سندره راز مې عام کړ آه مې شعر درد سندره راز مې عام کړ محبت زما د سترګو خوب حرام کړ او پټه پټه راته ولې ژاړې مرم که پټه پټه راته ولې ژاړې مرم که څه دې واورېدل چې خدای دې راته پام کړ اوهو بلکل پټه پټه راته ولې ژاړې مرم که څه دې واورېدل چې خدای دې راته پام کړ زړه مې وخوړ په ماتم سبا شو زړه مې وخوړ په ماتم سبا شو تریخ داستان مې په ترخو اوبو تمام کړ واه دا بیا زړه مې وخوړ په ماتم سبا شو تریخ داستان مې په ترخو اوبو تمام کړ څه له قبر د شهید ارمان راسپړي څه له قبر د شهید ارمان راسپړي زخم زوړو که تازه خدای التیام واه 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 څه له قبر د شهید ارمان راسپړي زخم زوړ و که تازه خدای التیام کړ دروازه خلاصه کړه مات درته راغلم دروازه خلاصه کړه مات درته راغلم ساقي ګله زه مړ کېدم خو خدای ماښام واه دروازه خلاصه کړه مات درته راغلم ساقي ګله مړ کېدم
خو خدای ماښام کړ سیده که زړه مې در کړ تا گزار سیده که زړه مې در کړ تا گزار کړ هیڅ دې ونه کړ زموږ باور دې خام واه واه هیڅ دې ونه کړ زموږ باور دې خام کړ واه شینواره صاحب ستا یو غزل دی چې کوشش کوم چې ستا په رقم ته ویم خو ستا په رقم ویل بیا ډېر مشکل دي زه کوشش کوم چې وی وایم سترګې دې سره کړي دي چې پام مې درته وکړ یو ډکه تا واورېده سلام مې درته وکړ سترګې دې سره کړي دي چې پام مې درته وکړ یو ډکه تا واورېده سلام مې درته وکړ اخ ته مې اوبه کړې خوند مې درنه واخیست سات مې درته وکړ مګر خام مې درته وکړ او راکا تا د زړه راته ویلې ما د سر و واخله تا قسم غوښته په جام مې درته وکړ او ما د محبت څومره په ګډو وډو تیر کړ خدای مې درته وویل رام مې درته وکړ او چیغه مې په ستوني کې وه تا پسې مې مړه کړه چیغه مې په ستوني کې وه تا پسې مې مړه کړه سوال مې په سپېرو شونډو و ام مې درته وکړ شینواره صاحب ستا څخه یم دا شعر ما سره راووته ما نه هیر و چې ما لیکلی دی ښه ډېر جالب دی د یار له بت سره مې غورې وکړې یار خو نشته د یار له بت سره مې غورې وکړې واه ما په کاڼو هم خبرې وکړې واه واه یار له بت سره مې غورې وکړې واه ما په کاڼو هم خبرې وکړې واه هغه کانې چې یزید نه دي کړي هغه کانې چې یزید نه دي کړي په ما یوې زړې سندرې وکړي هغه کانې چې یزید نه دي کړي په ما یوې زړې سندرې وکړي مینې په ما د هما سیوری وکړ مینې په ما د هما سیوری وکړ ما محبت سره وزرې وکړي واه او څه وایې جام واخلو که بیرته لاړ شو څه وایې جام واخلو که بیرته لاړ شو څه وایې جام واخلو که بیرته لاړ شو څه اشارې خو د کافرې وکړې اوهو ډېر ښه دا بیا ورو څه وایې جام واخلو که بیرته لاړ شو څه اشارې خو د کافرې وکړې سیده حد د یار د مري ته خاندې سیده حد د یار د مري ته خاندې سیده نن خو د نادرې وکړې واه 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 ما په کاڼو هم خبرې وکړې د یار له بد سره مې غورې وکړې شینواره صاحب یوه پوښتنه کوم هغه دا چې کله دې شعر د خبرونو په رقم ویلی دی او خبرونه دې کله د شعر په رقم ته ویلي دي نه زما دوه دغه دي پیژندګلویانې دي یو شاعر سعید او یو نطاق خبریال سعید دا هېڅکله ما نه دي سره ګډ کړي شعر خو خپل انداز لري شعر سره باید مقابل سړی پوه شي چې په څه ډول یې ته وایې او هغه ته کولی شي مقابل لوری باید پوه شي چې دا سړی شعر وایي او د ده احساسات یې لړزولي او خبرونه چې دي څوک باید ستا په دروني احساساتو پکې پوه نه شي هیڅ څوک باید ستا دروني احساسات باید پکې احساس نه کړي حتی که تا ته پکې ژړا درشي هم باید څوک پوه نه شي دا د خبریالۍ یو قیاد دی چې یو چا سره وي سخته ده ما په یوه لاس کې دوه هندواڼې نیولې زه ډېر کوچنی وم از د هغو خبره زما خټه شاعره وه ما به د رور دا د کتابونو بکس هره ورځ به ما دا غیر منظم کړی ماښام ته به چې راغی اوس ما کتابونو کې ګوتې چا والي زه به حیران شوم دا زما رور بزرګ دی څوک دی چې دا کتابونو کې زه ګوتې وم چې هر څومره ورته منظم کړم دا بیا هم ماښام کې وایي چې زما کتابونو کې چا ګوتې ویلې
نو هلته ما ډېر شیان لوستل زما د خپل ورور شاعري وه چې په کتابچه کې دغه کړی مشر نو هغه به مې لوسته مومن خان شیرینۍ یوسف خان شیربانو څه رقم کیسې نه وي که نه لیلا و مجنون دلی و شاهی ګل او صنوبر داسې کیسې وي هغې وخت کې چې دا په شعر باندې به لیکل شوی وي دا به ما لوستې د شاعري کتابونه به مې لوستل زه دومره فکر کوم په دومره په ځان پوه یم چې دغه شی زما په کورنۍ کې ما نه مشرانو کې هم چا کې تېر شوی دی خټه شاعره راغلې ده او ما د ورور نه بغیر یو څوک بل هم څوک شته دی چې زما په کورنۍ کې شاعر تېر شوی دی خو دا به وخت معلوموي چې څوک به ځکه زمونږ کلی زمونږ وطن بمبارونو خراب که بیا وروسته چا راته ونه ویل چې څوک شاعر و یا نه و زمونږ په نیکهګانیو کې خو زه فکر کوم دا خټې تاثیر دی شعرونه به دې څومره لیکلي وي ته دا دې درته معلوم دی نه ما د وړکتوب شاعري ډېره جالبه وه او دا زما پلار ته د خدای ډېر ژوند ورکړي چې هغه زه ډېر زړه ورکړم ما یعنې زه تا ته یو شعر وایم دا زما د وړکتوب دی چې ورته وګورم اور واخلي چې ورته وګورم اور واخلي دا زما د نهایت کوچنیتوب شعر دی یعنې په هغې وخت کې باید چا ته ما دا شعر ویلی یو دوه څپېړې باید کش کړی وی چې ورته وګورم اور واخلي ځان سره ټول کلی په شور واخلي مستې رضا باندې خو نه پوهېږي سړی دا خوله درنه په زور واخلي بلکل نو زما د وړکتوب شاعري زما پلار په کتابچه کې مې لیکله یو ملګری و قاضي و د شینوارو په قاضي باندې مشهور هغه ته یې وروستم چې دغه هلک ته شعري ټولګه چاپومه دا ډېر بل رقم شعرونه لیکي نو هغه ورته ویل چې دا خو ما ته وایي بچو دا ته لیکې مالو بیا راته ویل دا ته لیکې ویل او ما ویل ما ته د شینوارو د یو شاعر نوم واخیستی وایي هغه نه ډېر تکړه دی نو هغه وخت کې ښه و چې هغه شعري ټولګه ما چاپ نه کړه کنې زما پلار ورپسې راپتیلی وه نو زما د وړکتوب یوه برخه شاعري ختمه ده نشته او هغه زه چاته ښکاره کوم هم نه ورکم ده ختمه ده او زه یو بل شي ډېر سخت شاعر کړم هغه زما په ژوند کې یو بدلون و چې زه نه غواړم چې هغې نه یادونه وکړم خو زما د 1990 کال نه وروسته شاعري هغې کې چې زه هرکده کې څه چاپ شوي دي زه پرې پښیمانه یم هغې ته زه شاعري وایم نور ډېر نه ورته وایم شینواری صاحب که د خپلې زده کړې او زوکړې په هکله راته زده کړې خو مې ماسټرۍ پورې کړي د ادبیاتو سرسخت شوقي شاګرد محصل وم د ډېر کوچنیتوب نه ما ادبیات لوستل اردو ادبیات مې لوستل فارسي ادبیات مې لوستل نو بس ژورنالیزم ته هم پکې راغلو خو ډېره زیاته مینه مې د ادب د نړۍ سره وه او تر ډېره پورې مې خواله ده ډېر شینواری صاحب مشاعرو ادبي ناستو کې غونډو کې هم برخه اخلي بیا نو شاعران دوه رقمه خویونه پیدا کوي یو دا دی چې زما یو ملګری موږ چې بحث به پرې کوو که نه یو دا دی چې ګوشه نشین کېږي یو خوی دا دی چې ډېر زیات ځان مخته کوي خو دا دواړه کارونه د شهرت دپاره ته نه کېږي داسې یو تصور دی فلسفي تصور دی که څوک ګوشه نشیني هغه ظالم هم په همدې ګوشه نشینۍ کې مشهورېږي پلانکی ډېر ګوشه نشین شاعر دی او یو چې څوک ډېر زیات مشاعره او دې سیمې ته ځي هغه په همغې شي کې مشهورېږي همداسې ده د شاعر دغه دا دی چې دا داسې یو غمی دی چې هر چېرته وغورځېده معلومېږي نو ما زه شاید یوازینی کس اوسم چې ډېر کم مشاعرو ته تللی او یعنی نه په وطن کې ډېر ادبي بهیرونو کې ناست شوی نه ډېرو مشاعرو ته تللی خو چې بیا تللی یم بیا ملګرو سره خامخا په خوند تللی په یو مینه باندې تللی یم زما د مشاعرې دپاره ډېر اوږد سفر دا دی چې ما یو وارې خوست ته د ملګرو په بلنه باندې سفر کړی او خاص مشاعرې ته تللی شینواری صاحب خبرې د شعر خوږې دي او شعر دی بیا د خبرو خوږ دی نو شعر به درنه واورو دغه برخه کې یو غزل مې دی پوښتنه کوي وایي
څه په بدو سترګو مې ایمان راوړی غرق شو څه په بدو سترګو مې ایمان راوړی غرق شم ما پسې بیا کور ته قرآن راوړی غرق شو څه زبردار څه په بدو سترګو مې ایمان راوړی غرق شم ما پسې بیا کور ته قرآن راوړی غرق شم زړه مې درته ډک راوړی اور وروم راشه زړه مې درته ډک راوړی اور وروم راشه یا ساقي ټوک ټوک مې درته ځان راوړی غرق شم ډېر عالي خلکو ماته وی چې محبت د جنت لار ده خلکو ماته وی چې محبت د جنت لار ده هاي ما خو دوزخ ته خپل جهان راوړی غرق شو خلکو ماته وی چې محبت د جنت لار ده هاي ما خو دوزخ ته خپل جهان راوړی غرق شوم ماته کلیزه کې ګلاب راوړی واه واه ماته کلیزه کې ګلاب راوړی واه واه ګل سره یې عکس د یوه ځوان راوړی غرق شوم شنواره صاحب دا بیا ماته کلیزه کې ګلاب راوړی واه واه ګل سره یې عکس د یوه ځوان راوړی غرق شوم خط د یو کافر راله راغلی نه یې لولم خط د یو کافر راله راغلی نه یې لولم خو مګر ډېر ښه مسلمان راوړی غرق شو ډېر ښه خط د یو کافر راته راغلی نه یې لولم خو مګر ډېر ښه مسلمان راوړی غرق شوم ما ته سید نه وایي چې څه ورباندې شوي ما ته سید نه وایي چې څه ورباندې وشي بیا یې میکدې ته لوند ګریوان راوړی غرق شوم څه په بدو سترګو مې ایمان راوړی غرق شوم ما پسې بیا کور ته قرآن راوړی غرق شوم ډېر عالي ډېر ښه شنواره صاحب نه زما زړه شته نه د چا زړه اطمینان در کوم نه زما زړه شته نه زما زړه نه د چا زړه ماله زړه مه خوره زه داسې ښه یم نه زما زړه شته نه د چا زړه یم ماله زړه مه خوره زه داسې ښه یم ستا په دیدار کې حج اکبر دی زما سودا ده چې زه به څه یم ما خو دا ستا دیدار ډېر کړی دی ستا په دیدار کې حج اکبر دی زما سودا ده چې زه به څه یم لمر پرېواته ته د جانان قبر لمر پرېواته ته د جانان قبر ډېر سخت تصویر دی کوم خواته چې لمونځ کېږي همغه خواته جانان خښ دی لمر پرېواته ته د جانان قبر لمونځ ته ولاړه په لمر خاته یم که زه اخواته لمونځ وکړم دغه لمونځ د جانان سجدې کې حساب نشي ما نه هلته څوک یاد لمر پرېواته ته د جانان قبر لمونځ ته ولاړه په لمر خاته یم سترګې د لارې شکوي پوهېږم سترګې د لارې شکوي پوهېږم واده مې وکړه درغلی نه یم چغو ته جوړ یم د مین زړه یم چغو ته جوړ یم د مین زړه یم پاڼې مې ژېړې اوبه یم زړه کې مې درش شو ټک ټک یې وکړ زړه کې مې درس شو ټک ټک یې وکړ وی یې ور خلاص که سیده زه یم زړه کې مې درس شو ټک ټک یې وکړ وی یې ور خلاص که سیده زه یم ماله زړه مه خوره زه داسې ښه یم نه زما زړه شته نه د چا زړه یم ډېر عالي ډېر ښه نه څوک
د مخ د اړولو راته پاتې و. نه څوک نه څوک د مخ د مخ د اړولو راته پاتې و، نه یار له شان د ورتلو نه د ننواتې و. نه څوک د مخ د اړولو راته پاتې و، نه یار ته شان د ورتلو نه د ننواتې و. زړه مې هماغسې دی څه رقم چې تا پرېښود. زړه مې هماغسې دی څه رقم چې تا پرېښود. لایق د ماتې و خو دا رقم د ماتې و. واه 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 دا بیا وره واه. زړه مې هماغسې دی څه رقم چې تا پرېښود. لایق د ماتې و خو دا رقم د ماتې و. واه واه واه. زمونږ ترمنځ ولاړ دیوال هم ستا په خوښه دی. زمونږ ترمنځ ولاړ دیوال هم ستا په خوښه دی. او لاس دې راکړی راله هم د خدای په جاتې و. زمونږ ترمنځ ولاړ دیوال هم ستا په خوښه دی. لاس دې راکړی راله هم د خدای په جاتې و. د بېوسۍ او د غرور ترمنځ رشته دا وه نه به زمونږ سینه کې زړه نه د جلاتې و. ای های واه واه. د بېوسۍ او د جنون ترمنځ رشته دا وه نه به زمونږ سینه کې زړه نه د جلاتې و. دا چا د زړه په سر ویشتلی دی توبه خدایه. دا چا د زړه په سر ویشتلی دی توبه خدایه. سعید ملنګ خو نه د کمې نه د زیاتې و. واه واه. دا چا د زړه په سر ویشتلی دی توبه خدایه. سعید ملنګ خو نه د کمې نه د زیاتې و. ای های. نه یار ته شان د ورتلو نه د ننواتې و. نه څوک د مخ د اړول راته پاتې و. واه واه. درمان صاحب لیکي چې ماته دې له ما سره وعدې له حده ډېرې دي. ماته دې له ما سره وعدې له حده ډېرې دي. ماته دې له ما سره وعدې له حده ډېرې دي. تا سره د نه راتلو پلمې له حده ډېرې دي. او ما ورته د ستړي ژوند کیسه کړه ویلې بیا به شي وخت را سره کم دی او کیسې له حده ډېرې دي. او موږ خو مسلسل په غزونو اوښتلي یو. چا وایي چې ژوند کم دی او مزې له حده ډېرې دي. موږ خو مسلسل په غضبونو اوړېدلي یو. چا وایي چې ژوند کم دی او مزې له حده ډېرې دي. او دلته په فیسبوک کې دوه نجلۍ مې انډیوالې دي تورې دي خو خدای منې خوږې له حده ډېرې دي. د قدرت الله درمان دی. دا د درمان صاحب د قدرت الله درمان صاحب. او ها د ښېوالې دا عجیب معیار خو وګورئ نن سبا چې چا سره پیسې له حده ډېرې دي. او نه غواړم چې کاڼي ته یې وکړم ځکه چوپ یمه. نه غواړم چې کاڼي ته یې وکړم ځکه چوپ یمه. هسې کني ما سره کیسې له حده ډېرې دي. ما خو کاڼی غږولی. او بیا به کومې چټې لونګین په غاړه کړی وي. یا به کومې چټې لونګین په غاړه کړی وي. چم کې د لونګو چې وږمې له حده ډېرې دي. او دغه ژڼکي سر په خپل وطن ور قربان کړی دی. لاکې په قبر چې جنډې له حده ډېرې دي. او چا وې زما وطن کې د پارکونو حساب نه کېږي. ما وې زما وطن کې حاضرې له حده ډېرې دي. چا وې زما وطن کې د پارکونو حساب نه کېږي. ما وې زما وطن کې حاضرې له حده ډېرې دي. او ستا د تګ نه وروسته درمانګله داسې شوی یم. ستا له تګ نه وروسته درمانګله داسې شوی یم. درد له حده ډېر دی. اندېښنې له حده ډېرې دي. زیات ښکلی درمان. واقعا زه خو درمان د دغې نه پېژنم. د فلمونه چې د قدرت الله درمان دی. بلکل والا منم. زما ډېر خوږ ملګری دی. یو غزل دی. خبره نه اوري نه چاته ګوري. خبره نه اوري نه چاته ګوري. خبره نه اوري نه چاته ګوري. له ډېره کبره هوا ته ګوري. اوهو. خبره نه اوري نه چاته ګوري. له ډېره کبره هوا ته ګوري. ګل دې ګزار کړ په ګواښ شوې لاړې. ګل دې ګزار کړ په ګواښ شوې لاړې. زړه در نه پرېوت چې شاته ګوري. واه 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 واه. ګل دې ګزار کړ
په ګواښ شوې لاړې زړه درنه پرېوت چې شاته چې شاته ګورې چې ملامت یې ځمکې ته ګوره چې ملامت یې چې ملامت یې ځمکې ته ګوره څه دې مقصد دی چې ما ته ګورې واه ډېر ښه دا هم بیا اورو چې ملامت یې ځمکې ته ګوره څه دې مطلب دی چې ما ته ګورې له ډېره کبره هوا ته ګورې او پښتونه ژوند دی په ګډ خره بار دی پښتونه ژوند دی په ګډ خره بار دی ناستې وادو د ملا ته ګورې واه دا هم بیا اورو پښتونه ژوند دی په ګډ خره بار دی ناستې وادو د ملا ته ګورې ضد دې نیولی پښې مې در خپل کړې ضد دې نیولی پښې مې در خپل کړې نه خدای ته ګورې نه ما ته ګورې واه دا بیا اورو ضد دې نیولی پښې مې در خپل کړې ضد دې نیولی پښې مې در خپل کړې نه خدای ته ګورې نه ما ته ګورې له ډېره کبره هوا ته ګورې سیده زینو زه خدای دې مړ کړه سیده زینو زه خدای دې مړ کړه زه نو چې خپلې رضا ته ګورې له ډېره کبره هوا ته ګورې خبره نه اورې نه چا ته ګورې ډېر عالي شینواره صاحب واه خوند دې وکړه واه غرق له هغې خوا په راغلي تریخ جواب دی یار غرق له هغې خوا په راغلي تریخ جواب دی یار خلکو رامنډې کوي د خدای په جهت خراب دی یار غرق له هغې خوا په راغلي تریخ جواب دی یار خلکو رامنډې کوي د خدای په جهت خراب دی یار خوښه یې ځي او که راځي تمنا خاورې ده خوښه یې ځي او که راځي تمنا خاورې ده موږ سره هسې هم په مړو کې حساب دی یار واه خوښه یې ځي او که راځي تمنا خاورې ده موږ سره هسې هم په مړو کې حساب دی یار پیغمبري د کام کذابو ته ورپاتې ده پیغمبري د قام کذابو ته ورپاتې ده د روښنایۍ له فکره هسې په عذاب دی یار روژه کې خپلې شونډې خوري او یا زمونږ خوري روژه کې خپلې شونډې خوري او یا زمونږ خوري نه په عذاب دی یار او نه یې په ثواب دی یار مونږ خو ګڼله د سعید سندره وچه شوه موږ خو ګڼله د سعید سندره وچه شوه د تا غزل خو لا تر اوسه لا جواب دی یار ته مې ډېر موده پس لیکله ډېر ښه خوند یې وکړه دنیا لکه د ټال راپسې وزنګېږي یار د ټال راپسې وزنګېږي یار سپېره ساقي مو بولي په یا ایها النار حواس مو لکه سپي په پښو کې وکړنجېږي خوار دردونه مو په زړه باندې حملې راوړي کفار ماښام په مونږه داسې په غویمه کې تیر شي زار ماښام په مونږه داسې په غویمو کې تیر شي زار که مصري څیرې راوړو ګریوان کې یک یو تار نو ورځ زموږه تېره نه شپه ښاده شوه رښتیا د څه په اورېدو پورې رایاده شوه رښتیا د زړه په ډوبېدو پورې رایاده شوه رښتیا ماښام د ښار په ګوټ کې چیرته ودرو ایمان ماښام د ښار په ګوټ کې چیرته ودرو ایمان لاسونه ورله ښکل کړو ځنې ونیسو د ګران خبرې ورله وکړو د ساقي او د جانان شیخ موږ ته سترګې مړې ونیسي ومني تاوان ژوند خلاصې تڼۍ پرېوځي په پیاله کې د شکران زړګی په شرابي خبرو راولي نادان ته چوپ په خیال مې ګډه هغه ساده شوه رښتیا د څه په اورېدو پورې رایاده شوه رښتیا د زړه په ډوبېدو پورې رایاده شوه رښتیا مجلس سحر آمیز او کوډې کوډې ترنم په بحث د ملا کې کله مدح کله زم پیالې زموږ په لاس کې د جمشید د جام جم پرتې پکې حیات اوبه او څو څاڅکي زمزم سرونه له خماره د نرګس په شان خم او غم له ستوري
او غم لستونی غورځوي وبال دی لکه ډم خانه د غریب موږ غوندې برباده شوه رښتیا د څه په اورېدو پورې رایاده شوه رښتیا د زړه په ډوبېدو پورې رایاده شوه رښتیا بالکل واه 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 حسرت زموږ د سترګو په کنجونو کې آباد موږ څوک شړلی نشي د یاغیانو له هېواد حسرت زموږ د سترګو په کنجونو کې آباد موږ څوک شړلی نشي د باغیانو له هېواد یاري مو د زده کړې له شیرینو له فرهاد ملا غوندې محروم نه یو د خپل خالق له داد سینه د سید څه د خو بسورانو ملبلات تازه پکې وژلی دی کوم څوک د وخت جلاد وایې ژړل څه کیسه وار یاده شوه رښتیا د څه په اورېدو پورې رایاده شوه رښتیا د زړه په ډوبېدو پورې رایاده شوه رښتیا واه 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 شینواری صاحب واه خوند یې وکړه واه ډېر عالي و ډېر ښه د راتګ نه هم ډېره مننه ډېر عالي و زما خپله ډېر په زړه ورېدی چې زه تا وګورم قسمت په مو نن شپه دیدار سره لیکلی و ځینې شیان دا دیدنونه رزق او مرګ دا درې واړه داسې دي چې سړی ځان پسې کش کوي همداسې نو دا د اجل غوندې کیسه ده خوند یې وکړه خدای سره برابر شینواری صاحب زه هم ډېر خوشبخته یم چې تا سره دلته ناست یم ملګرو دې زموږ څخه بار بار غوښتنه کوله چې شینواری صاحب را مېلمه کړئ را پیدا یې کړئ نو ما داسې سوچ په مې وکړه چې دا ډېره سره لرې ده نو دا چې مخامخ سره ناست یو ډېره مننه زما فکر یو خیال راښکاري خوند یې وکړه ډېره زیاته مننه کور ده نو که غزلونه تر سهار هم سره ووایم زه به داسې ونه وایم چې بس دي خوند کوي ما مخکې هم خبره وکړه چې خبره دې د غزلونو خوږې دي او غزل دې بیا د خبرو یو دوه چنده خوږه دي خوند یې وکړه بیا هم زیاته مننه قربان شم